د اسلامي تاریخ یو ډیر ستر پیغا د نړۍ د تاریخ تر ټولو لوی اورز دا اورز تومره مهمه وه چې تر دې مخکې په مکه کې یو خلک مسلمانان شوه وو خولدی وروسته په څو کلونو کې مسلمانانو په دریو لویو اوچو حکومت وکړ او د نړۍ تر ټولو لوی سپرباور وکر جه. د دې ستر زوګه د تنظیم لپاره حضرت عمر رضی الله عنه چې د نړۍ په هغه وخت تر ټولو پیاوله بچاو یو اسلامي کیلندر جوړ کړ او د دې کیلندر لمړی ورځ یې هغه ورځ وټاکله چې د اسلام په تاریخ کې تر ټولو لوی تاثیر درلود د رسول الله صلی الله علیه و سلم هجرت چې په دې ورځ د اسلام تاریخ او نوی واځ اسلام بلکه د نړی تاریخ تل لپاره بدل شو اوس 2015 تو میلادي کال شروع شو لیکن په اسلامي تاریخ کې نن څور له سو شپکسلوه ختمه هجری کال ده رسول الله صلی الله علیه و سلم دولس کال په مکه کې خلکو ته د اسلام دعوت ورکړ خو یوازې لکشمیر خلک مسلمانان شول دا خلک هم د مکې د مشرکانو له ظلمونو سره مخ وو کله چې رسول <سؤال> الله صلی الله علیه و سلم تر ابو طالب وفات شو مشرکان او پلان جوړ کړ چې رسول الله صلی الله علیه و سلم شهید کړي په دې وخت کې د مدینې دوه لویو قبلو اوس او حضرت څخه ډیر خلک مسلمانان شول دوی غوښتل چې رسول الله صلی الله علیه و سلم مدینې ته لاړ شي او هلت دوی مشر شي دوی په پټه مکه ته راغلل او رسول الله صلی الله علیه و سلم ته یې بلنه ورکړه او رسول الله صلی الله علیه و سلم هم د دو دوی بلنه یې قبول کړ او سته دې مسلمانان په پټه مدینه ته هجرت کول پیل کړ ټول او یا یا اتیا مسلمانانو هجرت وکړ او سر د دوی خاطرې سره رسول الله صلی الله علیه و سلم بیا هم د ټول څخه اخره کې هجرت وکړ مشرکانو پلان جوړ کړ چې رسول الله صلی الله علیه و سلم له هجرت مخکې شهید کړي دوی پدارو ندو کې راجمشل او مشوره وکړلو او په دې خبره باندې اتفاق راغی چې د ټول قبیلوس خبر یو یو کسر راځي په دې قتل کې حیسه اخلي او دا د دې لپاره کچیر ته د نبی علیه السلام کورنۍ د نبی اسلام قبیله بنو هاشم د دوی څخه د انتقام اخیستلو کوشش وکړي نو دوی دو دو توان باید په دې ورسېږي چې دوی څخه انتقام واخلي ځکه دوی یو لس قبیلې دي او هغه یو قبیله نو مشرکان یو لس کسان منتخب کړل بي بدأ الله نبي وجني انا لله وانا اليه راجعون ددي اولو كسانو مشر دجاهلان بلار ابو جهل او بل نضر بن الحارث اميه بن خلف حكم بن ابي العاص عقبه بن ابي معيت نبيه بن الحجاج منبه بن الحجاج زمعي بن الاسود تحيمه بن عدي ابي بن خلف او بل ده الله صلى الله عليه وسلم ترى ابو لهب کل چې د ماخوتن وښو د نبی عليه السلام د کور نه غیره واچوله غیر چا پیر تر کې ناستل په دې اراده چې په نبی عليه السلام حمله وکړي خو کل چې سهار شو مشرکینو چې کله کور ته نن وتل نو ګور چې حضرت علي رضی الله عنهي پر ځای ویده رسول الله صلى الله عليه وسلم او حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه ما کل مکه خپل پلان جوړ کړو او هاغش وی مکه پریږه مدینه د مکې په شمال کې واقع ده باید رسول الله صلی الله علیه و سلم شمال طرف ته حرکت کړي و لیکن رسول الله صلی الله علیه و سلم بدیده پاره چخپل د خمانان غلط کړي د جنوب پر لور لاړ او د مکې څخه 20 کیلومتره لري جنوب کې په غار سور کې پټ شو مشرکان د رسول الله صلی الله علیه و سلم او د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه د نیولو لپاره اعلان وکړ چې هر څوک دوی ژوندۍ عمل راوست نو هغه ته په هر یو تن باندې سل او خان انعام ورکول کیږي چې د نن ورځ په ارزښت یو یا دو میلیون افغاني کیږي د دې انعام د ګټولو لپاره ډیر خلک د رسول الله صلی الله علیه و سلم او د حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه د پیدا کولو لپاره د مدینی پر لاره لټول شروع کړ کله چې دوی د شمار پر لارې پیدا نکړل <سؤال> نو د جنوب پر لارې حمله ټاول شروع کړل یو غروپ خلق حتی د غارې سور سند ته هم ورسید خدای الله پاک په مرسته د رسول الله صلی الله علیه و سلم ونلیدل او بیر تستانه شول دا پیخد هجرت پهلو چې د اسلامي تاریخ یو ډیر مهمه برخه ده ابو جهل حضرت علی رضی الله عنه یو ډیر سخت و هو خو هغه هم د رسول الله صلی الله علیه و سلم د زی په اړه هیڅ نه وایي دیا ابو جهل د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه کوټه ورغه او د هغه د لور حضرت اسمانه پښتنه وکړه خو هغه هم هي شنوویل په دې سره ابو جهل د سختغه څو ورغله او حضرت اسما رضی الله عنها پر مخ ډیر په زور سپېړه ورکړه ان تر دې چې د هغه د غوکس غوګوالې هم مشکیدل سره لدی ټول استنزو حضرت اسما رضی الله و رضى په پټه د مکی خلکو لسترګو ځان سات او په غاره سور کې د رسول الله صلی الله علیه و سلم او حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه د خواړه سوال دری رضی رسول, رسول الله صلی الله علیه و سلم په دې غار کې پاتې شول دری رضی ورستا رسول الله صلی الله علیه و سلم او حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه لغار څخه وته حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه مخکی لمخکی دیو سلی سره تړون کړو او ورته خپل دوه غوړه او خان ور کړیو چې دری ورځ یورسته به غار ته راوړي او هاغوي ته به دا او خان ور کوي د دې سړي انتخاب ول په دې حالاتو کې ډیر سختو زکایو طرف ته د سل او خانو د ګټلو خبره او بل طرف ته د وادي پره کاول خبره زکه کچیر هغه د سل او خانو د ګټلو لپاره غانټ کړي وي نو دا ور ډېر سترس څنګه ګرځېتلای وي په دې دومره مهم کار کې د عبدالالله ابنی اوریقته ترجیه ورکړه سره لدې چې هغه وخت کې هغه مسلمان نه و خو د هغه یو ځنګل مهارت داو چې د دا عربو ډیر پټو لارو نه خبرو هغه لارو باندې چې په هغه لارو باندې نور خلق نتلل د رسول الله صلی الله علیه وسلم هم داس یو کسته ارتیاوه ځکه په هغه وخت کې ټول عرب د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مونډلو په حسکه یو رسول الله صلی الله علیه و سلم د دې مهم ماموریت لپاره د عبد الله ابن اورقت اسلام تنه بلکې د هغه ماهرت ترجیح ورکړه کله چې عبد الله ابن اورقت هغه او خان را ورسول نو رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت ابو بکر صدیق رضی الله عنه او ویل زی جواز دې شرط پر دې اوخ سپور کې غم چې زی ټول قیمت ته ادا کړم دا په داسې سختو حالاتو کې به هم رسول الله صلی الله علیه و سلم باریکو نقطو ته پام بلکې کله چې د مکه ټوله قبیله تر رسول الله صلی الله علیه و سلم د شهادت لپاره یو شویو رسول الله صلی الله علیه و سلم حضرت علی رضی الله عنه ومکه کې پری خود تر سو هغه امانتونه بیره تخپل خووندان ته واپس کړي چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره دي د عبد الله ابنی اوریقت پلار خو نه دوی د سمندر ډیر نګدی او پټی لارې وکارولې او مدینه ته را روان شو په دی وخت کې مدینه ولاو ته خبر ور رسیدو چې نبی عليه السلام را روان دي مدینه ته هجرت کوي نو د مدینه انصار وب هر ورځ راوتل او د نبی عليه السلام انتظار وای کول چې کله به غرمشوه ګرمي به زیاته شوه او شو. اوبس بخپل کورونو تراغله یو ورځ انصار انتظار وکړلو او اوبس شلول خپل کورونو ته په دی کې یو يهودي چې یا خود هم د نبی عليه السلام د راتلو انتظار کوي او یاداچی د خپل کور سر ته خطل او, او رسول الله صلی الله علیه و سلم یولیدل چر راوان دي نو دی يهودي نبي عليه السلام یولیدو او په اوچت आवाज چیغه کړه اے د قیلا اولادو دا هغه استاس وبخ دي چې تاسو یې انتظار کولو د دې आवाज په اوریدو او سره دلته صحابه کرامو انسوارو توري او نذیره واغستلې او د نبي عليه السلام مخه تراه وته او ډیر ناشنا استقبال وکړل چې نبی عليه السلام د سوګ zarar ورنکري او په بني عمرو ابن عوف کې صحابي کرام تکبيرونه شروع کړل او هغه باندې د نبوت سلامونه واچول او رسول الله صلى الله عليه وسلم په ډیر آرام او سکون کېو ډیر د خوشحالي او رضوا ماشومان لار او تراوتل او تکبيرونه بيول سړی او خزي د کورونو سرونو ته وختل سالي کوله د مديني ډيره تاريخي او ارزښو چې داسې پر کل هم مخکې نوته راشوې برا ابن عازب رضی الله عنه فرمای ما مديني ولا نو لیدلی چې په یو شی باندې دمر خوشاله شوي وي سومره چې د رسول الله صلى الله عليه وسلم پراته پر لو خوشاله شو مديني ته د رسول الله صلى الله عليه وسلم پر رسیدو سره د مديني خلکو د هغه داس استقبال وکړ لکه د یو باچا او مشر او تر اوس پورې دغه استقبال د نړۍ تاریخي استقبال ګرځېدلې او دغه بیتونه ځان سره زمزممه کوله طلا عل بدر علینا من سانیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع قد لبسنا ثوب عز بعد تمزيق الرقاع ربنا صل على من حل في خير البقاع انت شمس انت بدر انت نور على نور انت مصباح الثريا يا حبيبي يا رسول طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا إلا هدا ده مدینی هر یو کس غوختل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هاغي په کور کې پاتشي لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې زه ما اوخ پرېګ دی دا مامور ده چې دا په کوم ځای کې کې نهسته نو هغه به زما ځای وي د رسول الله صلی الله علیه و سلم اوه د مسجد النبوی د دروازه په ځای کې کی کیناسته په هغه وخت کې مسجد النبوی نو جوړ شو نو رسول الله صلی الله علیه و سلم همدغه ځای انتخاب کړلو په دی وخت کې ابو ایوب الانصاری رضی الله عنه د رسول الله صلی الله علیه و سلم سامان یې زیر تر زیر کوټه درنه کړو نو زهابه کرام چې کله راغلل نبیع السلام ته وی چې مونږ را پاتې شه نبیع السلام و فرمایل چې سړی د خپل سامان سره وي نو نبیع السلام هم د ابو ایوب الانصاری سره پاتې شو